fără qualify manager sati. Da aga manager cha osati no pakar dare che aga yau return ke padikalo ke aga ta zimadari var ki aw warsara zamunga inspector aw matalika chief inspector taum pa ke dilau ki chima pade police ki pade main ke da kas patur manager zan sara osatalo aw da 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 zimadari bhi yo gada cum ce mui este mălău, că de vizial mă năsă tu o să băi vă zgarii pe cea vitocul. Aici că se ne retire hava ce că vei unei să băi că vei. Nu da vă de erzăr pe col linte haropși. Nu a gheau ales să rătui de trădere zăbărdăste habare ocrăle, ce tot s-o fpan mai în răsarând de meneți că voi. Mă ce cum vezi ați scări de inspector mai în Sarapova, avem ahamuda îndazală găvaliva ce cum car ravandă de casual tărică sara arsă ravandă. هم مضبوط لرګای لګول په کور دا بعضی اوقات د پیلې ماینونو کې زګورم د سټارټ کې لرګي لګولې وي بیا مخ کې چې کوم ورکینګ پیس یا ډیپونه دی یا کراس کټې دي د کې دوی لرګي نه لګوي ځکه چې هغه دا مقصد دی چې افسار نسی خلان ما چې کوم ځای کې په نو دا بیا مې ا ماینونو ټولم بند کړی دي یو قسم پیډ کې دی وځي نه کړی دي یا پیډ کې موږ دی وځي نه کوم تاسو ته اسانتیا راشي ځکه چې تاسو ریسکو سنټر ته کوپره سره ټول کسان راځي نو یو ګټه مومډې درد لګي هر چې هم کیږي اته بیا اوسې دوه کې اتلو راتلو کې مسئله نو د دغه مقصد لپاره او خبره سکه دي چې نه کیږي دا هغه غلن زیات دي نو بیا ور سره تاسو اضافي بل سیټ ته یو اگزاست ولګوي چې په یو طرف باندې هوا سکه کیږي او بلور ور پوښتي او په بل طرف باندې هغه سکه یا سو د شپارسم نه بار چې کوم ماي لیبر دي دا به مزدوران کوم بچي دي په یونیورسيټیز کې سبق وای چې زو نه زیات وي نو د ایم ایس د پاره موږ 50000 روپے سالانه داس کې مل مخه نظم نوم دا د حسن هیر سب ډیویژن اوسیدونکو يم نن چې زموږ په دې علاقې کوم سیمینار وشو د کویلې مینونو دغه متعلق نو دا ډیر خپل پروګرام وشو په دې کې ډیر اګاهي پروګرام خبرې وشوې په دې چې څومره طریقې وي د هلمټ څومره غاوي هغه پکې وشوې په دې کې ایسي سیبم شرکت وکړو دی په دې مودې علاقې دی پر خوشاله خبره ده او مونږ وی چې داسې سیمینار په ارم میش کې خامخا چکیږي نو دا مینه شدوان رجب بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر عمران لیز هولډر تاتو خیل مائننگ کمپنی مونږ د انسپکټریټ اف ماینز خیبر پختونخوا ډیر زیات مشکور یو چې هغه مونږ لپاره پروګرام ارینج کړو او ټریننګ سیشن یې وکړو دلته او مو امید لرو چې دوی افیشلز چې کم دی هغوی چې کم نن راغلي وو دا شانتې به دوی مونږ ته فیوچر کې هم پروګرامز ارینج کوي ټریننګ سیشنز به ارینج کوي او د هغې سره به د مائننګ انډسٹری چې کومه دا حسن خیل سب ډیویژن کې چې کم نن دوی پروګرام ارینج کړو دا مائننګ انډسٹری به ګروت کوي او دلته به د سیفټی کاشنز چې کم دي د دوی د ډیپارټمنټ او د مزدور د بیټرمنټ لپاره به ډیر ګوډ فیوچر کې ثابتی کی موږ لپاره دا مو چې کوم نن ټریننګ وشول نو دا ډیر زبردست ښه ده د مو ته په کار چې هر کال کیږي کال کی یو ځل وینم د کی نو ته غم په کار ده مو ته دین ډیر غم لو ویږي او خوشاله افزایی او د خلکو غم په کې وشي او خلک